جرانو حاضرينو وناظرينو جيب ده تري وتكونا جور دي جيم يي بي جيب ده جيب مختلف قسمه دي لك ده دكاندار جيب ده نوکر پیشه جيب ده کستم یا ده پولیس ده سپاهی جيب ده مزدورکار جيب او ده بلیک والو یعنی تور جيب ده جيب سخاص پیدی رشتا ذکا چی نین پرون هر سڑی لگیا ری ده کوشش که چی ده بل جيب بستنگ وامانو امتق وجرا چی ماتر خلق چی سمر دینو آغی ده جيب پزیبا نیزان سرا پلاس کی پرس یعنی بٹوا گر دی کم خلق چی پپٹا بانی جیبونا وینو آغی تا کن کپانو دی جی خو کم خلق چی پخکارا بانی جیبونا وینو آغی تا صاحبان وی دی در دکاندار جیب خو همیشه را پارا گرم وی غروی او سر وی زکا چی اگر نرخ نامای یوالی کلی وی او خرسی یا پا بل نرخ بانده لکا دا وقی قصاب لچی ورشی نو آغا با لی کلی وی دول سر بی کلو لیکن خرسی بی پسوار لسر بی کلو او غم سر دا ادوکو د نوکر پیشه جیب صرف د میاشتې په لومبي تاریخ زیات نه زیات دویم او دریم تاریخ باندې لږ غوندې غوړ وي او تر وي او ګرم وي لیکن باقي ټوله میاشت د هغه په جیب کې تور تور لړمانان نه د مزدورکار جیب د جریمار جیب صرف ماښام کې لږ غوندې غوړ وي لیکن سهار وختي چې وګورې نو بیا د هغه جیب کې سودم ته شین وي هغه په ډول چې زه څنګه مانګه په ځنګلونو کې ګرځېدم راګرځېدم نو هلته کې ما یو سړی ولید سپینې جامې اغوستې وې سر وېستې ارولي په منډه منډه روانو او په دې کې ورپسې یو سړی ورغی چې وکتل هغه د نجیب و دا دویم سړی چې دا ګڼکپ ګڼکپ لاړې یو ګوټ ته ودرېده او هغه دی کې هغه هغه بسو راواخېسته کومه چې دغه سړی نه والې وه په هغې کې صرف یو کاغذ او په یو کاغذ باندې صرف دا لیکلو چې د چڼو دال د مهو دال تیل مالګه صابون مرتکې د ماشومانو پیزار اغه ولا واپس اخی وته وی کاکا زیا دا کاغذ دی ولا اغه وته ته سو کې ویزه ګرکه ته ویزه کم دی ویزه ما ستاده جیب نه وو ویزه چلی چې تاسو کار کې اغه وته خبردار چې د ټلویزیون آرټیست می خنو زه خدای خاطر وکړ تاسو په جیب کې د پیسې درک نه لګي او زما خدای خیال وکړ چې تاسو ربډې زیات مال حال وي نو ته د 10 روپې ولا زما د طرفه او د رکشې کریش وستا ته لاشا کوټه او فور ګاډ ټیک یعنی زه خدای خاطر وکړ چې بیا دې علاقې ته مراد ته قسم د پولیسات مارګي ام سوري زمانه خو یو غنکه بټو والی وا او هغه دی وخت هغه دغه کی ولاری ابو کارنر باندې ګډ باندې زور د سیکټری یس سر کم ان هری اپ زرا دا هغه زمونږ بټو با هغه سړي هغه ګیرو ګیرو هغه سړي اګه کما ته معلوم دی اوکے ثانک یو جی بچو چې سړی قابل وي نو په یو هفته کې سړی ځان له د هفتو هفتو بندوبست کولی شي د سر د دې سلام علیکم وعلیکم السلام سیب زمانم کوگانې دې ها یبا ته څه درو خبرو مبارک دې شم مبارک دې خوشاله هو سیب دې خسته نوم دې پدې اخبار کې څه بو د اختیار تاسو ور کړې ده نو بیا خو سیب زو دې نوکرې ل راغلې یم ته پدې نوکرې خوشاله او سیب خوشاله مې په خو پدې اختیار داسې خاص پوه نه شوم نو مو خو په خانه سفارې کلو چې تنخه من خبرې نه ای ټیک ده سیب دوه وخت به روټۍ او ډیوټي سهار غرما او ماخام نیمه نیمه گنتا پوه پوه شون سه پوهم او خوخ میده سه پو خوخ میده تا دا نوکری بغیر تنخواه مطلب داری تا پده نوکره بانده خوشحاله آو سه خوشحاله ما پی وری چه زمان بل نوکری مشتا خو پاقی که دوده نیشتا دا گلکاره کار کو بسته دا گلکاره کار که استا دا نوکری خوخه دا آو سه با او بل دا کنا چه پده خار که مسافری ما خوب مشتا دیم نا دیر اخا خبره را دیر اخا خبره دیر خوش قسمته آو کنا او کنه سیب نیمه گینته صحیح هم نیمه گینته سهر نیمه غرمه نیمه ماخام خو سیب زبا دا نیمه گینته سکر قومه هم نیمه گینته ده خوشا داسه چلی چه دغا دیکه نیزده زیارت ده آل تبا غرده اول بدن پخپلا مره و بیابت مالا دوده روده تمه دیر خشه ده خوچه ده تمی کور خالیو خیجی نو بیا نو بیا سه نو بیا دا تو خو بیا تش لاش رالی آو از زمان جامعی دو بیا را نری وقت دی تنخواه کسی گنجش نشتا که نه تنخواه
تنخواه به زما لپاره ستا تنخواه کمی. ګوره ښځې لږه ګزاره کوه که نه. زما غوندې ګزاره به څوک وکړي؟ آی های، نو چې کومه میاشت راشي ستا به څه ناڅه فرمیش وي. ته ورشه د نورو خلکو ښځې ووینه نو. ته ورشه د نورو خلکو ښځو نو شل ځل مې ورته ویلي چې خلکو سره سیالي مه کوه مه کوه. ونو ته لږه د خلکو سره سیالي وکړه که نه. یاره ښځې، یو خو چې مې کور ته راشم که نه. بس خو نو بس څه؟ بس چېرته ته خوږې خبرې کوه. نه شم کولی خوږې خبرې. نه شي کولی خوږې خبرې. خدای پاکه، داسې په بلا اورېدم. څه بلا؟ زه بلا یم. او ته بلا یې؟ او ویم رینګه رینګه مه کوه، غلی شه. لېږه لېږېږم. ویم چوپ شه که نه. لېږب کېږم. ګوره وام دې پته مخ که نه. تا اوس به ما لاسو چې دی دو په دې کور کښې نورې یم ولاړ. اوسه ورکه شه ورکه. یارا بچه آقا مالک مکان را تبیر کور خالی که نو ما امور دیویر بازه در نور کور دی خدا سمگا باستا دی حالتا بایا سورا دی تیری کو آو خمکو خمکو یک نشد دو شد سخاوت پیجنی نپیجنی گورا خبر دار سخاوت چیوی که نا سخاوت نو آقا داسې وي بوتل غریبه وولې خان بیا دې ولې وې ته جناب نه شې ویلې جناب جناب نه کوار شي جناب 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 نه شې ویلې خان په دې تنخواه کښې خو زه حاضر جناب ویلې شم منو تنخواه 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 ستا یې تنخواه خو زه پوزې پوزې را وستم واړه چې دې دلته ټوله تنخواه در کوم انا بوتل غریبه بټوه بټوه کښې لار کښې پرېوته شابه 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 ورشه ورشه و زما سپېره نصیبه خدایه پاکه شابه ورشه بټوه بل د لار کښې پرېوته سیده کور راتلم را سره وه شابه یاره خان ما ته له خپل قسمت معلوم دی خو یا پخه نه یو یا خلاص دی شابه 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 د لار کښې پرتې اوف اوهو څلور نیم زره روپۍ دې پکښې لږې ځیم نه او د ګوړې بیچکونه نیم پټې خدایه ایده مې زم شو دا خو ډکه ده خان بلا لوټونه دي پکښې بوتل غریبه بوتل غریبه خره چې داړه مې لږ پځی شي غټ کار دی څلور نیم زره روپۍ وې پکښې لږې ویم نه څلور نیم زره ویم دا خو بلا پیسې دي خان ته پسې دومره پیسو څه کوې یاره بوتل غریبه خیال مې وشي یو بارګین سینټر پرانیزم بارګین سینټر پرانیزم خان بارګین سینټرونه خو بلا شي خان سینټر به بارګین پرانیزو خو د میخو بخشه خدای دې خوار کړه په دې خبره لا خو خان د بلې نه د خبرو مه که نه سمه خبره ده ګوره که میخې خرڅېږي او که نه که نه بی خو بیې خرڅو که نه بوتل غریبه بیا خو به زمونږ یو شپږ اووه بالټې اوبه هم لري اوبه دا څه ده خان دا څه ده پاره ملاوټ ملاوټ نه داتي سر غلی شه ته په ایمان وایه تا چېرته بغیر اوبو پیرې لیدلې دي ما بغیر اوبو پیر نه بغیر اوبو پیر مشران وایي وایي راسې صحیح م وایي چې د باران نه تښتېدم د ناوې لاندې مې شپه شوه خبره به ټیک کړي هغې کلالیا جی صاحب دا طبیعت مې داسې خټه خټه شاتې دی نه نو زه څه خدمت وکړم غواړ چې یو مزېداره غوندې ټپه راته وکړه که نه خټه په خو اسانه ده ای قربان پالما پالما دس پر لپو شما جنکو راوڑا او کراوڑا پا گوپیان کی سرونا دا شرافت